أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پټول میاشتو کې دا میاشت د رمضان ښکلې ده. پټول میاشتو کې دا میاشت د رمضان ښکلې ده. په انبیاءو مرتبه د محمد رسول الله ښکلې ده. پټول میاشتو کې دا میاشت د رمضان حجیبه. پټول میاشتو کې دا میاشت د رمضان حجیبه. د رب د لورې شو نازل کتاب پتا حبیبه. تقواداری دی په هر چا ښکلې ده. په انبیاءو مرتبه د محمد رسول الله ښکلې ده. په ټولو میاشتو کې دا میاشت د رمضان ښکلې ده. په انبیاءو مرتبه د محمد رسول الله ښکلې ده. تخت سلیمان به په هوا ګرځېدو. تخت سلیمان به په هوا ګرځېدو. دا به په حکم د مولا ګرځېدو. حبیبه ستا شپه د معراج ښکلې ده. حبیبه ستا شپه د معراج ښکلې ده. په انبیاءو مرتبه د محمد رسول الله ښکلې ده. حبیبه ستا هره ادا ښکلې ده. حبیبه ستا هره ادا ښکلې ده. په انبیاءو مرتبه د محمد رسول الله ښکلې ده. په حقل پیل په نقل پاس ګورما. په حقل پیل په نقل پاس ګورما. شعر جوړولو له خوارۍ کوي. محمد علي طالب ستا ټوله وینا ښکلې ده. په انبیاءو مرتبه د محمد رسول الله ښکلې ده. محمد علي طالب ستا ټوله وینا ښکلې ده. په انبیاءو مرتبه د محمد رسول الله ښکلې ده. څومره ښایسته میاشت په موږ را روانه ده. الله د رحمتونو میاشت را روانه ده. او د اور نه د حفاظت میاشت او د جنتونو د انعام میاشت را روانه ده. چې موږ تاسو ټول روژې ونیسو په خیر سره او تراویح وکړو. د الله عبادت وکړو او ډیر ډیر تلاوت او درود د الله په پیغمبر باندې وایو او خپله زندگی جوړه کړو. د الله نه سوال او ارزو وکړو چې الله میاشتې را نږدې کړه. د میاشتې نیولو توفیق هم راکړې او زندگی هم راکړې. سلام علیکم.